هاي गाइस بسم الله الرحمن الرحیم امید دی چې تبرغ جوړي په پریویس کلاس کې مونږه بحث کړو په آی سی ټي پی ډی ارے میټرکس باندې کاغه تانی کتل ا کلاس تر لپاره ډیر زیات امپورټنت دی ها زموږ نن ټاپک چې دی جانی ایلیمنٹ ټو ا ټریډ سیټ اف دا ډیر زیات امپورټنت ټاپک دی صحیح دی جانی مارکیټ چې چلیږي کنه وی کنټیکسټ فریم ایډیا ها مارکیټ چې چلیږي کنه جانی نو دی کې به کنسالیډیشن ایکسپنشن ریټریسمنٹ ریورسل په دې خبرو مارکیټ زموږ سره چلیږي دا فرض دی چې په مارکیټ کې کنسالیډیشن وشي ایکسپنشن ریټریسمنٹ ریورسل یا کنټینیویشن دا خبرې په مارکیټ کې فرض دي چې وشي جانی ها with reference point and institutional order flow ها جانی په دې کې زموږ سره راځي order block fair value gap liquidity wide liquidity pool and stop front and equilibrium په دې کې زموږ سره راځي جانی دا خبره ښه د ټول اول کتر راشي کنه جانی نو زموږ سره کوم مارکیټ کې دا به موږ فوکس په دې کې کنه جانی چې مارکیټ راغلی د کم زینه دي اول به موږ وایو چې مارکیټ د کم زیږي مطلب مارکیټ سکی او مارکیټ په زی کم زیتا او مارکیټ روان چرته دي ټیک شو جانی مارکیټ راغلی د کم زینه دي مارکیټ د کم زیږي او مارکیټ په زی چرته ټیک شو نو په دې کې زموږ سره راځي د ټول اول پرایس ډیلیوري ها په دې کې به ټول اول زموږ سره جانی کنسالیډیشن چې کله په مارکیټ کې کنسالیډیشن موډ راشي کنه نو داغه پس ایکسپنشن فرض د جانی د کنسالیډیشن پس ایکسپنشن فرض د راشي چې کنسالیډیشن په مارکیټ کې شي بیا په مارکیټ کې راځي ایکسپنشن او دا فرض خبره دا ځان سره نوٹ کا د کنسالیډیشن پس زموږ سره ډایرکټ ریورسل یا نه د کنسالیډیشن پس زموږ سره ډایرکټ ریټریسمنٹ یا ریورسل نشي راتلی جانی په دې کې به ایکسپنشن راځي او د ایکسپنشن پس بعد به یا ریټریسمنٹ راځي یا به راځي ریورسل ټیک ته جانی په دې به امید دې چې پوه شئ ها کته ګوري کنه جانی نو کنسالیډیشن موډ چې زموږ سره د کنه ان کنسا دا جانی ته تخکاری کنه صبر چې زدا د لیزر موډ ته واړو مکنه جانی ته بل کلیئر فوش صحیح ده ها we consolidation price move inside a clear range and allow orders to build on both sides of the marketplace ها کله چې هم مارکیټ کې جانی کنسالیډیشن موډ راشي کنه نو مارکیټ دواړو سایډ ته لیکویډیټي جنریټ کوي مارکیټ ډاون زی مارکیټ اپ زی مارکیټ ډاون زی اپ زی ډاون زی نو په دې زونو کې زموږ سره مارکیټ دواړو سایډ ته لیکویډیټي جنریټ کوي ټیک شو جانی د دینه بعد به زموږ سره جانی په میډ پوینټ از ویری امپورټنت کنسالیډیشن رینج ها په دې میډ پوینټ زموږ د 50% چې دی کنه جانی 50 60 یا 40 په دې میډ پوینټ به زموږ سره ته ډیر زیات غور کوي په دې باندې به زموږ سره غور کوي د دې پسې مارکیټ کې راځي ایکسپنشن چې کله هم ایکسپنشن راځي کنه دا غینه بعد به بیا زموږ سره ریورسل یا ریټریسمنٹ راځي نو ته په دې من زمانه باندې سترګي کولاوي کې ټیک ته جانی ها سمارټ منی موو اکمولیشن خدا خو ما ته وی چې سمارټ منی چې دا کنه جانی سمارټ منی غواړي چې مونږه دواړو سایډ ته لیکویډیټي جنریټ کو د سیستم لیکویډیټي جوړ کو د سیستم لیکویډیټي جوړ کو اسو کې جانی په دې په پوه شئ او دې ته زموږ سره وی کنسالیډیشن د دې نوم دی کنسالیډیشن ټیک شو جانی ها کله چې هم په مارکیټ کې زموږ سره د کنسالیډیشن موډ پسې بعد راشي ایکسپنشن دې ته موږ ویو جانی ایکسپنشن صحیح شو جانی دا راغی ایکسپنشن او دا شو کنسالیډیشن وی وین پرایس موو اوی فرام میډ اف کنسالیډیشن ته موږ چې په میډ پوینټ په تو غور او فکر کوي ټیک شو جانی ها چې کله هم د مارکیټ کې د کنسالیډیشن پسې بعد راځي ایکسپنشن دا فرض دا ایکسپنشن بیا د اپ سایډ ته یا با د ډاون سایډ راځي صحیح شو جانی ها we will looking for order block near to equilibrium په دې منځ زمانه کې موږ order block fair value gap liquidity wide دا شزونه ګورو ریورسل یا کنټینیویشن مونږه ګورو کنه جانی نو بیا به مونږ په دې منځ زمانه باندې غور فکر کو چې دا غینه مونږ خپل ټریډ ایگزیکیوټ کو صحیح دی جانی راځو اس دې طرف ته جانی چې کله هم په مارکیټ کې د کنسالیډیشن پسې بعد او شو ایکسپنشن دا تخکاری کنه زه بدل ته وسه د شکارو کوم جانی کنه چې دا بلکس تاسو را دا فین روالم چې ته په دې باندې کلیر لیک پوه شي د کنسالیډیشن پسې بعد تاسو راو شو ایکسپنشن د ایکسپنشن نه بعد د بدی زونو کې جانی چا ټریډ کړو کنه په دې زونو کې چا سیلینګ کړو جانی کنه دا وی سټاپ لاس په کوم ځای دا وی سټاپ لاس په دې زونو کنه جانی چې کله هم په دې ځای کې مارکیټ ډاون سایډ ته کلوزینګ وکړو نو سٹاک منټور چې د پېښور هغه به تر د ګریوان نه راونی شي په دغه ټایم کې چې تا ته چا خولې چې موږ په بریک اوټ باندې ټریډینګ کوو او کم خلک په بریک اوټ باندې ټریډینګ کوي نو هغه په دې ځای کې ټریپ شوی د دې دویم نوم زموږ سره د ټریپ ها جانی چې کله هم تاسو په دې ځای کې بریک اوټ شو کنه نو په دې ځای کې وتا د غور فکر کړی چې بریک اوټ ولټر رانو وي چې بریک اوټ شو ځا په دې کندل بریک اوټ شو په دې باندې مارکیټ راغی په دې موږ د ډاون سایډ د پارټ ټریډ والو نو په دې ځکه د مارکیټ سره لیکویډیټي سپینډینګ وجانی نو د ایکسپنشن نه بعد مارکیټ او کو ریورسل او داخله کې د مارکیټ نه کیک اوټ کړو مطلب داخله کې بار کړو ټیک شو دا زموږ سره شو کنسالیډیشن ایکسپنشن ریورسل د ماته ایکسپلین کو جانی ها په دې پسې زموږ سره د ریورسل په ځای باندې زموږ سره دلته ریټریسمنٹ هم کې دي شي د ریټریسمنٹ پسې بعد کنټینیویشن هم کې دي شي نو هغه خبرې وکړو په چارت کې صحیح دی جانی راځو بوس د خپل چارت سایډ لا جانی کته وګوري کنه نو په دې ځکه زموږ سره مارکیټ صدارنګ چل کړل په دې ځکه مارکیټ زموږ سره کړل کنسالیډیشن مارکیټ عموما چې زموږه د څو ګورو کنه مارکیټ ډاون اپ ډاون اپ ډاون اپ ډاون اپ په دې ځکه هم زموږ سره لیکویډیټیز پرتی جانی او په دې ځکه هم زموږ سره لیکویډیټیز پرتی چې کله هم مارکیټ په دې ځکه بریک اوټ کړل مارکیټ د دې نه کینډل بر کلوز کړل نو سټامنټ اور ماته ته خبره وکړه چې کوم دو
بریک اوټ باندې ټریډینګ کوي نو هغه په دې ځای کې ټریپ شوی دي چې د کنسالیډیشن نه بعد بریک اوټ شو خو دا زموږ سره د کنسالیډیشن نه بعد ایکسپنشن جاني ایکسپنشن وشو جاني او د ایکسپنشن نه بعد په مارکیټ کې راغی ریورسل کوم ایریا ته راغی مارکیټ دغه لیکویډیټیز چې کوم دلته آیس کوم سمارټ منی چې د جاني هغه دلته لیکویډیټیز پریخي لیکویډیټیز پینډینګ دغه په مارکیټ راغی ډاون سایډ ته ادي ته موږ ریورسل اوس په ځای په یو بل ټایم فریم په یو بل فیر کې خپل اگزامپل درکم چې پاغه به ته کلیر پوه شي ښه جاني ستانه ما په دې ځای کې ټایم فریم هټ کړل د دې دغه وجه دا چې ته په دې باندې بیک ټیسټینګ کې دا ته پیدا کې ستانه ما په دې ځای کې ټایم فریم هټ کړل وجه دغه دا چې ته ځان له بیک ټیسټینګ کې په دې باندې او دا فیر فائدہ کې او په دغه ځونو کې څه مارکیټ کړلی پاغه باندې ته غور فکر وکړي صحیح دی جاني ښه جاني دا تاسو سره د ان ټایم فریم صحیح شول جاني دلته مارکیټ د ډاون سایډ نه راغی یا د اپ سایډ نه راغی دلته مارکیټ تاسو سره شروع کو کنسالیډیشن ټیک شول جاني په مارکیټ کې مونږ د خبره پرس کړی و چې د کنسالیډیشن پسې بعد راځي ایکسپنشن جاني ایکسپنشن بیا تاسو سره راځي اپ سایډ دا یا راځي ډاون سایډ دا د کنسالیډیشن پسې بعد ډایرکټ ریورسل یا ریټریسمنٹ نشي راتلی کاغه اپ سایډ تی او کو ډاون سایډ تی هغه زموږ سره ریټریسمنٹ صحیح شول جاني په دې ځکه مارکیټ دا څه وکړه کنه جاني چې تاسو سره مارکیټ کو ایکسپنشن کوم سایډ ته کو ایکسپنشن کو ډاون سایډ ته د لفظ دا کلر لک چینج کوم چې دا تاسو کلیر راځي صحیح جاني دا تاسو سره شو په مارکیټ کې ایکسپنشن صحیح شو دته په موږ ته ولیکو چې ایکس فنکشن صحیح شو جاني دا تاسو سره شو د کنسالیډیشن په سی په مارکیټ کې راغی ایکسپنشن او په دې ځای کې کچا زموږ سره په کنسالیډیشن نه بعد کنسالیډیشن ته باندې ډیفرنٹ کې جاني ک ټایم فریم ډولو کې ته باډي ټو باډي علی ویکټ ویګلی ښه په دې ځای کې زموږ سره جاني د خلکو سټاف لاس وي په دې ځای کې سټاف لاس وي جاني نو مارکیټ څو کړو چې هغه سټاف لاس د ځان سره هټ کړی ټیک شو نو په دې ځای کې تاسو سره مارکیټ کې ماته ته ویلو چې تبا په میډ پوینټ باندې فوکس بستا په دې ځای کې سترګي په دې ځای کې سترګي سلور کې ته په میډ پوینټ باندې فوکس کوي سیده په میډ پوینټ کې به تاسو ګوري جاني آرډر بلاک په ګوري فیر ویلیو ګیپ په ګوري لیکویډیټي وایډ په ګوري په دې خبر باندې مونږه باس کړل په یوټیوب کې ټیک شو جاني ها مارکیټ او کو زموږ سره ایکسپنشن د ډاون سایډ لپاره اوس مونږه په دې ځای باندې کینو ریټریسمنٹ لا یا ریورسل لا ها کومه نه سوري په دې ټایم په دې بالکل په دې ځای کې مونږه کینو یا چې موږ مارکیټ کې ریورسل راشي یا زموږ سره راشي په مارکیټ کې ریټریسمنٹ او د ریټریسمنٹ نه بعد راځي کنټینیویشن صحیح شو نو دې ته موږ په کوم صورت کې ریټریسمنٹ یا کنټینیویشن وایو کته دلته ګوري کنه جاني نو زموږ سره د ډاون سایډ نه مارکیټ راغلی ټیک شو په ډاون سایډ کې زموږ سره یو سوینګ لوز دا پرتره او بل سوینګ لوز زموږ سره دا پرتره ټیک شو جاني او بل سوینګ لوز زموږ سره دا پرتره سو ان د لیکویډیټي مارکیټ راغلی د اپ سایډ ته او اپ سایډ کې زموږ سره کړي کنسالیډیشن په کنسالیډیشن کې زموږ سره د دې ځکه لیکویډیټیز چې اغلا فندینګ دي نو هغه مارکیټ سویپ کړو ټیک شو مارکیټ او ایکسپنشن د ایکسپنشن نه بعد مونږ یو خبره فرض کړی و چې مونږ په میډ پوینټ باندې فوکس کوو ها د اغه نه بعد زموږ سره مارکیټ او کو میډ پوینټ ته په میډ پوینټ کې زموږ سره جاني آرډر بلاک شته بالکل هغه اخیری کندلی چې د کم نه مارکیټ کلوزینګ ډاون کړي هغه ته آرډر بلاک ویل شي د آرډر بلاک ټیک ته جاني کته یریږي او ته وای چې نه آرډر بلاک زما سره نشته مطلب د آرډر بلاک ته نخکاری په دې ټیم کې ستاسو سترګې کار نه کوي جاني ستا په دې ټیم کې سترګې کار نه کوي ته آرډر بلاک نخکاری اټس اوکے سو اس خبره نه ده په دې ایریاز کې زموږ سره بل شیم د جاني کته سترګې لګي غړای وغه ګوري کنه په دې کې زموږ سره د جاني فیر ویلیو ګیپ فیر ویلیو ګیپ ته کنه جاني کینډل داسې رنګ کار کړل چې کینډل دا فیر ویلیو ګیپ نه ډاون سایډ تا کلوزینګ کړل دا تاسو سره راغستا آرډر بلاک دې ته ته ویل کما چې او بي مطلب آرډر بلاک او دا تاسو سره راغ جاني اف وی جی صحیح شو دا تاسو سره شو اف وی جی چې کله دلته تاسو سره مارکیټ دلته په اف وی جی باندې یا په آرډر بلاک باندې ډیټا ریسپیکټ شو کو چې ریسپیکټ شو کو جاني دې ته موږ سوي دا خو تاسو سره شو کنسالیډیشن دا خو تاسو سره شو ایکسپنشن دې خبرې ته موږ سوي جاني دا څه شی زموږ سره د مارکیټ چې کړل دې ته موږ جاني ویو دې په دا کله لک چینج کوم چې دا تاسو لک سیخ کاری سره دې ته موږ جاني ویو ریټریسمنٹ صحیح شو جاني دې ته موږ سوي دې ته موږ ویو جاني دې ته موږ ویو جاني ریټریسمنٹ صحیح شو دا زموږ سره په مارکیټ کې ریټریسمنٹ شو چې کله په مارکیټ کې کنسالیډیشن ایکسپنشن ریټریسمنٹ نو د ریټریسمنٹ نه بعد دلته تاسو سره آرډر بلاک فیر ویلیو ګیپ لیکویډیټي وایډ او داغه نه تعالی مارکیټ ریسپیکټ درکو صدارن کندل ډاون کلوز کړي هغه بیا ټایم سویچینګ تبا ټایم سویچ کوي بیا کنفرمیشن ګوري تبا لیکویډیټي وستا نظر چې لیکویډیټي کم زیاده مارکیټ نیکسټ مووز کېدلی شي نو مارکیټ نیکسټ مووز تاسو اگین هغه ریسپیکټ ورکړي جنې خیال دي نو چې هغه بلاک هغه ریسپیکټ ورکړي جنې بیا تاسو په مارکیټ کې صدارن کار کوي او تاسو هغه سوینګ لوز چې ماته تا ویلیو جنې نو هغه سوینګ لوز تاسو سره مارکیټ ټارګټ کو او هغه سوینګ لوز تاسو سره واغستو نو دا زموږ سره جاني ډېر امپورټنت کلاس د کنسالیډیشن او د ایکسپنشن د ریټریسمنٹ یا د ریورسل جاني په دې صورت کې تاسو سره جاني د لیکویډیټیز مارکیټ ټارګټ له او د لیکویډیټیز واغسته په دې صورت کې دا تاسو سره جاني دا تاسو سره شوستا کنټینیویشن مارکیټ په خپل ډایرکشن کې کنټینیو لاړ سي دي جاني
مارکیټ د خپل لیکویډیټیز په سلا ټیک شول جاني نو دا تاسو سره شو کنسالیډیشن دا تاسو سره شو ایکسپنشن دا تاسو سره شو ریټریسمنت او دا تاسو سره شو بیا کنټینیویشن کله مارکیټ په دې ځکه د کار کړی جاني چې په دې ځکه مارکیټ د دې ریټریسمنت په ځای باندې مارکیټ د ستلې وي اپ ساید ته او بدل تستا ار بلاک او یا اف جی یا انیثینګ وجاني په دې ځکه په دې 50 کې په دې میډ فاینډ باندې او هغه ریسپیکټ نو شو کړي او بیا د سیا مارکیټ دې ته ټیپ کړي او یا نه کړي خو مارکیټ بیا تاسو سره اپ ساید ته نو دا تاسو سره په دې سچويشن کې دا تاسو سره راتلو جاني ریورسل اپ ریورسل باندې د دې مخ کې مونږه باسو کو ریورسل ته مې شي ریورسل ته مې شي جاني هغه تا باندې ډیفرنٹ کې صحیح ده نو امید ده چې په دې کلاس کې به د سناسس د کړه کړی وي جاني او دا ډېر امپورټنت کلاس او دا زموږ سره چې کوم دی جاني سمارټ منی چې کوم په طریقو باندې چلیږي نو دا غي نه مونږه د غلګي طریقې را پټو او هغه باندې کار کوو ټیک شو جاني د دې نه بعد به مونږ زو ورو د ایڈوانس طرف ته ایڈوانس کلاسونه باخلو نو که چا دا فیډ ایریز یا دا کنسالیډیشن ایکسپنشن ریټریسمنت ملي دا ریورسل او کنټینیویشن دا یا دا غي نه مخکې زموږ سره ارډر بلاک باندې بیا په ای ار ال او ای ار ال باندې مونږ ایڈوانس کلاس هغه که په هغه باندې چا ځان نه پوهه کړی نو هغه تاسو لپاره پرز دی جاني په غیر سره کار وکړئ او بیا ان شاء الله نور غب شپ چې دا په بل کلاس کې لګو امید ده چې په دې وته سناسو پوه شوي بای ګډ لک اند ګډ ویش